سلامونه ستړي مشه نن چهارشنبه د 2024 کال د جولای د میاشتې دریمه نیټه ده چې د چنګاښ د میاشتې له 14 نیټې سره برابرېږي او تاسو له اسپیس پښتو څخه د نن ورځې لنډ خبرونه اورئ. د میلبن پولیس وایي دوی د دوشنبه په ورځ د هغه غلا شوي موټر د نیولو هڅه کړې چې یوه ورځ وروسته یو بل موټر چلوونکی وژلی دی. د وکټوریا پولیس له خلکو غواړي ترڅو د هغو څلور ځوانانو په پیژندلو کې ورسره مرسته وکړي چې د سه شنبه په ماښام د یو بل ډرایور له وژل کېدو وروسته له سیمې څخه تښتېدلی دي. پولیس وایي موټر تیره اونۍ له سویلي کرنبورن څخه غلا شوی چې په دوو غلاو کې هم لاس لري. د شمالي سیمې په یوې لری پرتی سیمې کې د یو 12 کلن ماشوم لپاره لټون روان دی. ګمان کېږي چې دغه ماشوم به د تمساح لخوا وژل شوی وي. پولیسو د سه شنبه په ورځ د مازدیګر په 15:30 بجو د داروین ښار سویل لویدیځې خوا ته په 360 کیلومترۍ کې د پالمپا ټولنې ته نږدې د یو ماشوم د ورکېدو راپور ترلاسه کړی دی. راپورونه ښیي چې ماشوم د مانګو کریک په نوم نهر کې لامبو کوله او له هغه وروسته لا درکه شوی دی. له همدې امله ګمان کېږي چې هغه به د تمساح لخوا وژل شوی وي. په هند کې د مذهبي مراسمو پر مهال 121 کسان مړه شوي دي. د هند د اتر پردیش ایالت په یوه کلي کې د مذهبي مراسمو پر مهال په ګڼه ګونه کې 121 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د وژل شویو کسانو ډیری برخه ښځې او ماشومان دي چې یو شمیر یې لا تر اوسه نه دي پیژندل شوي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي له هغو کسانو سره خواخوږي څرګنده کړې چې د کورنۍ غړي یې له لاسه ورکړي دي. د آسترالیا حکومت اماندا مکریګور د افغانستان لپاره د ځانګړې استازې په توګه ټاکلې ده. د آسترالیا د بهرنیو چارو وزارت لخوا په یوې خپرې شوې اعلامې کې راغلي چې اماندا مکریګور د کلین مالز پر ځای د افغانستان لپاره د دغه هیواد د نوې استازې په توګه ټاکل شوې ده. په اعلامې کې د آسترالیا د بهرنۍ چارو وزیر پینی وانګ له خولې لیکل شوی وروسته له هغه چې کابل د 2021 کال د اگست په 15 د طالبانو لاسته ولوید، آسترالیا له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د خلکو د ملاتړ لپاره کار کوي. دا و د نن ورځې لنډ خبرونه چې ما مجیب منیب تاسو ته وړاندې کړل. تر بیا ښه وخت ولرئ.